همدا دی ها دې خوا ګورئ انزرټ دا سایمبل مې کړی دی صحیح ده ټیک شو اوس راځو پیج لی آوټ ته صحیح ده لږ شاته شه که نه یار نه ښکاري راته ها دې خوا ګورئ پیج لی آوټ مونږ څه ته وایو صحیح ده ګوره لومړني مونږ هوم وکړو ټیک ده انزرټ مطلب څه دی دلته کې دا مطلب یې دی که نه چې ته به د بهر نه یو کمانډ څنګه راولې هغې ته مونږ انزرټ وایو مطلب د هارډ ډسک نه مونږ یو کمانډ راوسته لکه فار ایگزامپل دا پکچر والا صحیح ده نو دا پکچر باندې چې زه کلیک کوم دا ورته زه هارډ ډسک نه پکچر راولم دا msworld کې خپل نشته پوهېږې په خبره باندې نو هغه څیزونه چې کوم مونږ راولو د بهر نه نو هغې ته مونږ څه وایو انزرټ په انزرټ کمانډ باندې مونږ څه کوو هغه راولو مونږ پوهېږې په خبره باندې اوس راځو پیج لی آوټ وایو پیج لی آوټ مطلب څه دی پیج به عمده وي ټیک شو خو هغه پیج به مونږ سره څه کېږي چینج کېږي به سټایل به ولې مونږ چینج کوو لکه فرض کا دلته کې زه رالم دا خو پیج دی ما سره که نه زه به د دې په منځ کې یو لاین ووهمه ټیک ده که نه دا سایډ به ترېنه کټ کړمه دا سایډ چې دی که نه دا به ولې داسې لږ راته وکړمه دې ته لی آوټ وایي پیج به هماغه یو وي او لی آوټ مطلب دا دی چې هغه ډیزاین به چینج کړي ډیزاین به ولې مونږ ورکوو دې ته څه وایي لی آوټ ورته وایي کلیر ده دې ده پورې نو خو د پیج خبره ده پکې دې کې به مونږ ټولې د پیج خبره کوو او دې له به څه کوو ډیزاین به ولې مختلف کله به څنګه پیج راولو کله څنګه پوهېږې په خبره باندې ها اوس راځو دلته کې لومړني چې دی که نه کم ګروپ دی موږ سره هغه موږ سره څه دی هغه ټیم دی موږ سره صحیح ده ټیم داسې کار کوي ټیم که نه ټیک ده هلکه دا سکنډ والا نه یې هلکه دا سکنډ والا راشه دا والا دی کې خپل خپل ساینونه وکړې شابه ساینونه پکې وکړې ساینونه دی کې هلکه یو بل هم دی سټیپل کړی مې دی ټیک شو هم پکې روغ کړه ها بل ګوره ټیم ته هلکه مه کوې خبره یار ټیمز ته ګوره دا چې کوم ټیمز دي ټول ما سره که نه دا اپلای کېږي په څه باندې په ټیکس باندې اپلای کېږي لکه ګوره که نه دلته کې زه هوم ته راځم نو دا په ټیکس باندې اپلای کېږي که نه صحیح ده دغه شان دی چې که نه دلته کې دا کم ټیمز دي که نه دا هم په ټیکس باندې څه کېږي اپلای کېږي پوهېږې په خبره باندې دلته کې زه رالمه دلته کې دا لیکل ما وکړله ومې کړله اوس ګوره د دې سلیکشن دلته کې چې فار ایگزامپل زه دا اپلای کوم نو اپلای کېږي صحیح ده خو هغه ایریا اپلای کېږي چې کوم ځای کې دا کرسر ولاړ دی اوس ګوره ورته دلته کې دې کې څه فرق دی دلته یاد وکړه از هول غون ټیکس باندې اپلای کېږي دې کې سلیکشن وغیره اړو څه ضرورت شته نه موږ ته پوهېږې په خبره باندې او دلته کې چې اپلای کوئ نو د هغه ټیکس په تاسو سلیکشن اخلئ ورته وګوره چې کوم ټیکس ما سلیکشن اخیستی دی او بیا څه کېږي اپلای کېږي به او دې ځای کې زه سلیکشن وغیره نه علم چې په پیج څونه لیکلي به ټول کېږي ځکه چې خبره موږ د پیج لی آوټ کوو نو په پیج باندې چې ته څونه سیټنګ کړې به یې هول غون پیج باندې اپلای کېږي فرق هم پکې وپېژنده بیا ووایم ها بل دا کلرز وغیره دي که نه دا خیر بیا وروسته وایي چې دا څنګه اپلای کېږي ها دې ځای کې دا نه اپلای کېږي ورته وګوره دلته کې رالم ورته وګوره په دې باندې مې چې دی نو کلیک کړه اپلای کېږي نه اپلای کېږي کلیر ده دې ده پورې که دلته کې زه راشم فار ایگزامپل یو بل پکچر راوالم داسې ریډ مې راواغېسته او دلته کې بیا راځم یو بل ټیکس اپلای کوم فار ایگزامپل داسې نو بیا اپلای کېږي نه اپلای کېږي که دلته کې فار ایگزامپل زه راشم او زه دلته کې یو شیپ رالم فرض که دا شیپ مې راواغېسته خو دې شیپ له ما داسې کار وکړو چې لومړني مې وله داسې ریډ کلر مې وله ورکړه او دلته عالم فیل کلر مې وله داسې ورکړه ټیک ده اوس ته راشه وګوره اوس چې دی فار ایگزامپل دا یو والا اوس اپلای کېږي نه اپلای کېږي پوهېږې په خبره باندې صحیح ده که نه دې څیزونو ته به تاسو کوئ خیال به ورته کوئ چې فار ایگزامپل دلته کې دا کم ټیکس نه اپلای کېږي که نه ټیک ده که نه نو 2013 آفس یا 2017 آفس کې 2016 آفس کې چې دا اپلای کېږي دې کې صرف چې دی انکلوډ کړله او اپلای کېږي په څه کې په هغې آفس کې صحیح شو په دې کې صرف څه کړل انکلوډ یې کړل صحیح شو که نه او اپلای کول په څه کې کېږي په 2000 هغې کې داسې م کولی شئ ګوره ورته ها دې کمانډ ته پکې وګورئ دا شیپ دی دلته کې زه رالم دا مې واغېسته دا شیپ دلته رالم پکچر ته داسې دغه مې ورکړه دا خو پرې نه اپلای کېږي دلته کې راشه داسې پې اپلای کړه اپلای کېږي ته وګوره نه اپلای کېږي نو په څو طریقو مې وکړه خو چې دی نو ټیکس پې څه کېږي پې نه اپلای کېږي کم کلر چې وغیره دی پوهېږې په خبره باندې ها بل چې دی ورپسې دلته کې څه راځي په دا بیا ووایم لکه ها بل راځي ورپسې دا هم ګوره مختلف سټایل دي او ته وګوره
د ټیکس صحیح ده دا هم پې تاسو اپلای کولی شئ چې کوم تاسو بیا غواړئ کلیر ده دا خو اسان دا او ټیمز دي که نه دا هم نه اپلای کېږي نه اپلای کېږي ها صحیح ده اپلای کېږي په 2013 کې یا 16 کې ټیک شو او اپلای کېږي په آبجیکټ باندې ها دا اپلای کېږي په څه باندې آبجیکټ پر رالی ټیک شو نو دا څه پکې دی د ټیکس دپاره دی څه پکې چې دی نو د آبجیکټ دپاره دا هم پکې د ټیکس دپاره دی دا هم پکې د ټیکس دپاره دی ټیک ده دا کم کلر چې دی دا په آبجیکټ هم اپلای کېږي او په ټیکس باندې هم اپلای کېږي په دواړو باندې اپلای کېږي صحیح ده او په څه کې 2013 یا 16 کې کلیر شو دې ځای پورې بیا ووایم ها بل ته ګوره دلته کې بل راځي مارجن ورپس راځي مارجن ګوره هماغه مارجنز دي چې کوم ما تاسو ته دلته کې پیسې ټپ کې کړو هغه مارجن دي ته ګوره چې ټاپ نه دي دومره د لیفټ نه دي دومره د رایټ نه دي دومره د باټم نه دومره دا ما پوره ډیټیل کې تاسو ته کړي دي ریکارډ شوي دي پکې ها بیا مې پیپر هم کړی دی لی آوټ هم کړی دی هر څه مې پکې کړي دي صحیح ده بل ورپسې راځي دلته کې اورینټیشن راځي نو د دې ځای نه هم ته لینډسکیپ کولی شي نو ته وګوره دا ما څه کړه دا پیج ما لینډسکیپ ته واړو صحیح شو او پورټریټ ته واړو نو پورټریټ ته به واړوې ټیک ده دغه شان د سایز والا لیګل پورټریټ وغیره دا ټول د پیپر نومونه دي که نه موږ سره ټیبلټ او لیګل په دې باندې کلیک کړه نو ته وګوره دلته کې دا ټول ما سره راغلل دا ما ټول تاسو ته دې ځای کې کړي دي یا د هغه ځای نه اپلای کړئ یا د دې ځای نه اپلای کړئ دلته راشه ورته وګوره که نه زه راغلم فار ایګزامپل ما پې اپلای کړه چې ایپور ټیک ده په دې باندې کلیک کړه نو دا څه ته کنورټ شو ایپور ته کنورټ شو زه ورته وایم چې نه دې ته کنورټ کړه هغې ته کنورټ شو یو پې اپلای کړه چې کوم یو پې اپلای کېده اوس ورته وګوره څونه نری پیج شو نو دې ځای کې مې اپلای کېږي هلته مې اپلای کېږي بیا چې کله ته د دې سایز کتل غواړې نو سایز یې څونه دی 432 انچه ملټیپلای بای 9.5 دلته راشه وګوره په دې باندې کلیک کړه نو دلته کې دا دي لیکلي چې 4.13 او 9.5 د هایټ او د ویټ د موږ سره او د دې ځای نه اوس زه اپلای کوم ګوره ته ایپور ته کنورټ کوم اوکې که نو دلته راشه دې ځای کې مې ایپور هغه د سلیکټ شوی دی هغه ځای نه هم کولی شي دې ځای نه هم کولی شي کلیر ده بیا ووایم بل راځي کالم ورپسې راځي کالم ډېر زیات امپورټنټ دی ګورئ ورته دا ما ولې دا سایز کم کړی دی چې د هول غون پیج تاسو ته ښکاري ها دا زوم مې وله کم کړی دی صحیح ده ګورئ زه راځم کالم تاسو ته څوک وایي که نه چې ایم ایس ورډ څو کالمه دی نو تاسو به ورته ووایئ چې ایم ایس ورډ یو کالم دی ما سره ځکه چې یو پیج دی که نه نو چې یو پیج دی بس یو کالم دی ما سره ټیک ده اوس دا کالمونه خو پېژنئ که نه نو دا زه په یو پیج کې چې دی که نه فار ایګزامپل 2 کالم یې زه راولم پوهېږې په دې باندې کلیک کا اوس ګوره ها زه کالم راولم ورته وګوره نو د دې پوینټ نه والی دا ورته وګوره لیکل کېږي ان کیس دې ځای کې ما لیکل وکړل دا نه او دې ځای کې زه لیکل کوم اوس تاسو ته یو کس وي چې بس نور ښکته مه راځه نور لیکل ښکته مه کوه دې ځای نه چې نیکسټ کالم شروع کا بیګه په خبره نو هغه نیکسټ کالم چې دې ځای نه شروع کوې نو هغه نه کېږي نه کلیک کېږي ما سره تر څو پورې چې دا کالم ما سره زه هول غون ختم شوي ني نو دې کالم ته زه نشم راوړېدی پوهېږې په خبره لکه ګوره ورته ټرای کې را روان یم اوس ګوره ورته ها چې دې ځای کې کله پیج ختم شي اټومیټک په دغه ځای نه څه کېږي به شروع شي ما سره کلیر ده څنګه چې اخبار کې موږ سره یو خو دا طریقه شوه چې ایز هول یو کالم به حتما نو نیکسټ کالم ته به ځې خو که تا ته منیجر وایي چې نه دې ځای کې دا لیکل دونه پکار نه دي دا خالي پیج بس دې ځای کې راوله خو چې دې کالم به شابه د دې ځای نه شروع کا پوهېږې په خبره باندې نو بیا به ته د لاست کالم کې دې ځای کې ودرېږې او دلته کې بریک شته او بریک کې به دلته والی څه شي کالم بریک پکې چېرته وګوره دا د شته کالم نو بریک کالم مطلب دا دی چې دا کالم به څه شي په منځ باندې به دغه ځای کې مات شي او د بل خوا به اوړي پوهېږې په خبره دلته راشه په دې باندې کلیک کړه نو ته وګوره چې زه هر ځای کې ولاړم کالم هغه ځای کې ختم شو دلته کې شروع شو یو پېره خو کالم ته بریک کو که نه ټیک ده بس اوس راشه لیکل دې ځای کې او که په کلیکینګ باندې دې ځای کې بس یو پېره کالم بریک شوی دی بس اوس دې ځایونو کې لیکل کې او که دې ځای کې هر ځای کې لیکل کې په پیج باندې کوه که دلته کې راوړې او که دلته کې راوړې لیکل کوه صحیح ده یو کس وایي چې نه داسې مه کوه ما ته شارټکټ وښایه دا کالم بریکه زه په دې سبب بریک ته راځم او صحیح شو شارټکټ یې څه دی کنټرول شفټ انټر کنټرول شفټ انټر دې شارټکټ دی ما سره کنټرول شفټ انټر دا د پیج بریک کالم بریک څه دی شارټکټ دی ما سره کنټرول شفټ انټر کلیر ده بل یو شارټکټ همدا سیم ټو سیم دی موږ سره ګوره ورته زه راځم دې ځای کې زه ټیبل اخلم زه دې پوینټ باندې ودرېږم زه وایم کنټرول شفټ انټر نو واره دا د سپلټ ټیبل هم شارټکټ دی
ټیبل هم په تاسو څه کولی شئ په منځ باندې ماتولی شئ او کالم هم تاسو په منځ باندې څه کولی شئ ماتولی شئ صحیح شو نو کنټرول شفټ انټر چې دی نو د سپلیټ ټیبل هم شارټ کټ دی او د کالم بریک چې دی نو هم شارټ کټ دی موږ سره کلیر ده دې ځای پورې بیا ووایم ها نو کالم دا خو ما کالم راوځي که درې کالم یې راولې لیفټ ته ډېر راولې رایټ ته بیا ډېر راولې صحیح ده فار ایگزامپل ما پکې درې کالم یې واخیسته ته وګورې نو یو کالم دلته کې شو ټیک ده او ته وګوره دا لږ سایز ولا زیات کړه چې پته یې لګي اوس ورته وګوره صحیح ده اوس زه نیکسټ کالم ته تلل غواړم نه شم وړی دی که نه نو کنټرول شفټ انټر کا اوس ورته وګوره اوس وړي اوس دې کالم ته هم نه شو راوړی دی ځکه چې دې بریک نه دی شوی نو دلته بیا کنټرول شفټ انټر ووهه نو ورته وګوره درې واړه کالمونه ما څه کړل اوس دلته کې راځه لیکل کوه چې څه کې نو کوه کلیر ده دې ځای پورې کلیر ده ها بل ورپسې راځي دلته کې لیفټ او رایټ دا لیفټ مو کې کنه او ته وګوره لیفټ ته ډېر دی رایټ ته زیات دی صحیح شو بل ورپسې څه دی رایټ ته وګوره رایټ ته زیات دی لیفټ ته کم دی ټیک ته اوس ورته وګوره دې کې به لیکل څنګه کوې دا یو لاین به سم ډېر کېږي ټیک شو او کنټرول شفټ انټر کوم زه نو بیا به چې دی هغه بل لاین به لږ کېږي صحیح ده دلته کې راشه پرنټ پرې ووله واخله ورته وګوره لیکل به داسې پرنټ کېږي کلیر ده کلیر ده ها بل ورپسې راځي ته هم چې نه داسې مه کوه زه ورته وایم چې دلته کې راشه مور کالمز ته ټیک ده زه ورته وایم یاره یو کالم ما ته چې دی که نه څه راوله یو درې کالم یې راوله په یو پیج کې ټیک ده او ویټ د ما سره دومره وي او د هغې چې کوم سپیسنګ دی د دې په منځ کې چې کوم سپیسنګ دی هغه د 0.5 وي ما سره ټیک ده خو دا سپیسنګ ولې لږ زیات که یاره دا چې دی نو څه ته ورسوه یو 1 انچ ته ورسوه کلیر ده دې پورې او چې کوم دا ویټ دی که نه دا هم ولې لږ زیات کا پیږې په خبره باندې دا واله څه کا 1 پوینټ دا اوکې کا دلته کې ورته ګوره لیکل کومه اوس کنټرول شفټ انټر واما نو ورته وګوره سپیس خو پکې زیات شو وختي پکې سپیس کم و کلیر ده زه ورته یم چې نه داسې مه کوه زه ورته وایم دلته راشه مور کالم ته زه ورته وایم چې ټیک ته دا درې وراوله خو یاره په منځ کې پکې یو لاین هم راوله ټیک ده او دې لاین له چې دې سپیسونه ورکه دونه والا ورکه او هول ډاکومنټ یا دس پوینټ فارورډ چیک مې ته کړی دی ټول ډاکومنټ راته پرنټ که یا لومړنی پیج راته مه پرنټ کوه پیږې په خبره باندې دلته راشه په دې باندې کلیک کا دا والا اوکې کا اوس ګوره ها زه لیکل کومه صحیح شو کنټرول شفټ انټر اوس پکې یو لاین هم راځي اوس ته لاین سره ښکته راکوزېږه لاین به سره اټومیټک راځي کنټرول شفټ انټر کا دې سره هم یو لاین راځي ته وګوره کلیر ده دې ځای پورې ها او دې کې یو بله خبره امپورټنټ کار او پریکټیکل چې کوم یوز کېږي هغې ته وګورئ هم یو کس داسې کار کړی دی که نه چې دلته کې راغلی دی او دې ځای کې 2 کالمز غوښتي دي ټیک ده او منځ کې لاین هم راولی یا مه راولی ستاسو خوښه ده اوکې کا اوس ګوره ها زه هغې لیکل کړي دي ټیک ده کنټرول شفټ انټر کا دا ډېر انتهایي امپورټنټ کمانډ دی پکې ها صحیح ده یو کس دونه لیکل وکړل خو چې هغه دلته کې څنګه انټر کوي ټیک ده واپس چې د دې خوا راوړه دې ځای کې بیا لیکل وکړه ټیک ده یو کس داسې کار کړی دی چې تا ته منیجر وایي چې بس دې ځای کې کالم ختم کار څه ختم کړه واپس د سر نه لیکل شروع کړه خو تا خو هلته کالم اغوښتی دی پوهېږې په خبره تا ته یو کس وایي چې بس دا لیکل هم داسې ټیک دی خو اوس دې پر دې نه پس نارمل لیکل شروع کړه بس پوهېږې په خبره باندې که نه نو دلته کې ګوره ورته نو که ته دلته کې 1 کالم ته راځې کالم ختمې نو ستا ایز هول غون کالم لاړه ختم شو ټول صحیح ده که نه نو څه چل به وکړې تاسو کنټرول زیډ مې که تاسو به داسې کار وکړئ چې مور کالمز ته به راشئ او دلته به څه والئ دس پوینټ فارورډ چیک والا پوهېږې په خبره باندې اوکې که اوس دلته کې راشه ورته وګوره ونه شو دلته کې راشه دلته څه والا کم دی دس پوینټ فارورډ کم دی this point forward والا او start a new column والا ٹھیک تھا اوکے کا اوس هم ونه شو بالکل یار دا والا this point forward والا او دا 1 column کا ٹھیک ہے په خبره باندې دې کالم نه څه شو دی خوا راوړی دا صحیح ده اوکې کا ورته وګوره خو زه دلته کې ولاړم ګورئ ورته تاسو داسې پریکټیکل اپلای کړئ سر نه کټوله زه دلته کې رالم 2 کالم مې واغېښتله او بس دونه لیکل مې وکړل صحیح شو کنټرول شفټ انټر مې که بیا دلته کې رالم ودرېدم دې ځای کې انټر کا
او دې ځای کې څه واخله یو this point فارورډ چیک والا او دا 1 کالم کا ټیک تا دلته راشي په دې باندې کلیک کا اوس ورته وګوره کلیر ده دې پورې خو دې کې اوس یو بل کوېسچن جوړېږي ګوره ورته یو منیجر ته چې ټیک ته تا خو دا 2 کرلي ولیکلې اوس یې واپس کالم ته واړوه شابه دې ځای کې بیا کالم شروع کا چې بیا کالم شروع کې نو بیا به څه چل کې ورسره نو که دلته کې زه راځم زه 2 کالمز اخلم هغه بیا اټومیټک کالم ته کنورټ کېږي هغه نور لیکل هم ورسره لاړله پوهېږې په خبره باندې دلته کې راشه کنټرول زیډ مې که واپس دې ځای کې راشه دې ځای کې څه والا بیا دس پوینټ فارورډ چیک والا او دې ځای کې بیا 2 کالمز والا اوکې کا اوس ورته وګوره هغه لیکل څه شو 2 کالم ته واپس لاړل کنورټ کلیر ده دې ته پورې دا پریکټیکل کوېسچن دي که نه چې دا به ستاسو پریکټیکل ډېر زیات یوز کېږي هغه څه تیوریټیکل او دا از هول غونډ څه شو یو پریکټیکل شو چې تاسو به کالم څنګه ختموئ او واپس به پکې تاسو دننه بیا نارمل لیکل څنګه کوئ دې کې تا ته دلته منیجر وي چې شابه ټیبل پکې جوړ کړه ټیبل جوړی تا کالم هغه شته دی نو ته به هلته کې دس پوینټ فارورډ چیک څه کې یوز کوې به کلیر ده دې ته پورې څه کوېسچن پکې شته نو دا مې تاسو ته صرف کالمز مې پکې ته پوره ډیټیل سره وکړل ها ٹھیک شو سارے پکې بیا بنګه بریک ترازو بریک پکې بیا بریک کې بیا خبرې ډېرې دي ها انا ختمېږي صحیح ده هغه دې ځای پروس د چا څه کوېسچن یې کړی نو اوس ووایه ها او دا کالم چې کوم شارټ کټ دی که نه هغه کنټرول شفټ انټر دی وایه دا کنټرول یو کا هم ټیک دی ټیک تا که انډرلاین شارټ کټ کنټرول یو دی او که داسې نه کوئ فرض کار نو دلته کې راشي بیا پکې مختلف لاینز دي چې کوم پکې ستاسو خوښ دی پکې سلیکټ کړئ کلر ولا ورکوئ داسې ریډ کلر هم ولا پکې ورکړئ صحیح ده نور هماغه زوړ پانټ اپلای کولی شي که نه چې زاړه سي یا بیا غونډ اپلای کېږي چې څه پکې کوئ تاسو صحیح ده اپ 10 کما